سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم، یو ځل بیا د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسې په درنه چوپړ کې حاضر یم. نن ورځ زه غواړم تاسو سره یو نوی کورس لانچ کړم په خپل یوټیوب چینل باندې. دلته به زه انشاءالله د یو پلیلیست اوس جوړوم او هغه زه به انشاءالله زه نن یو کورس مکمل ریکارډ کوم د هیلیم 10 په باره کې، چې ډېرو زیاتو دوستانو له دې په باره کې پوښتنه کړې وه چې د هیلیم 10 په باره کې موږ ته یو کورس کمپلیټ تاسو ارینج کړئ. نن دوستانو زه غواړم تاسو سره د هیلیم 10 په باره کې وغږېږم. فرسټ اف آل زه غواړم تاسو سره د هیلیم 10 یو سمپل پکچر تاسو سره شریک کړم. صحیح ده؟ سمه دوستانو، هیلیم 10 هغه وروسته دا مې انټر کړ، کله د انټر مې چې کلیک کړ سمپل دلته راځم. د هیلیم 10 یو خاص یو تصویر تاسو ته شو کوم چې دا د هیلیم 10 د ویب سایټ یا د هیلیم 10 د ټول دا د هغې لوګو ده هیلیم 10. سمه دوستانو راځو خپل موضوع ته. هیلیم 10 څه شی ده، څه لپاره یوز کیږي، از سیلر په امازون کې څه استفاده ترې یو سیلر اخیستلی شي د هیلیم 10 څخه. سمه دوستانو زه فرسټ اف آل طریقه سمپل چې what is helium 10. صحیح ده، what is helium 10. نو دوستانو زه په ساده الفاظو او اسانه طریقه باندې تاسې پوه کړم چې هیلیم 10 یو ټول ده. سمه دوستانو دا ټول تاسو از ویب او از ایکسټنشن دواړه استعمالولی شئ. از ویب از ایکسټنشن انشاءالله دا په مکمل سیریز انشاءالله دې باندې زه ریکارډ کوم، په هغې کې به تاسو ته زه ایکسپلین کړم چې هیلیم 10 از ویب از ایکسټنشن څنګه استعمالیږي. نو دا دوستان یو ټول ده. څه قسم ټول ده؟ هیلیم 10 یو پیډ ټول ده. صحیح ده، څه رقم ټول ده؟ یو پیډ ټول ده. اټ مینس چې دا موږ فری هم استعمالولی شو، خو چې زموږ څومره ضرورت دې ته راځي په امازون کې نو هغه باید موږ دا پیډ پرچیز کړو. نو بیا که د هیلیم 10 تاسو پرایس معلوموئ، یعنی د هیلیم 10 که د مین ویب سایټ نه دا ټول تاسو پرچیز کوئ، یعنی واقعا دا تاسو ته ګران تمامېږي. نو انشاءالله موږ په خپل کوشش کوو چې دا تاسو ته د یعنی بل یو ایجنسي په شکل باندې پرچیز کوو، انشاءالله دا به اسانه تاسو تمامېږي. که کوم دوستان غواړي چې دا هیلیم 10 پرچیز کړي نو موږ سره دې تماس وکړي. انشاءالله زموږ په خپل یوټیوب چینل کې د یوټیوب چینل په ډسکرپشن کې یا زموږ د یوټیوب چینل په تمنیل باندې زموږ د خپل واتساپ نمبر شمیره دلته لیکل شوې ده. کوشش وکړئ له موږ سره تماس وکړئ، انشاءالله زه یې ته پرچیز کوم په کم روپو باندې. که راځو دلته زه هم سرچ کړم په خپل ګوګل کروم کې یې چې د هیلیم 10 پرایس، هیلیم 10 پرایس. سمه ده دوستانو، نو که هیلیم 10 پرایس موږ کله ولیکه، سپوز دا زه سکرول کوم how much does helium 10 cost، نو دا به سکرول کړو. دا وګورئ څه لیکلي helium 10's pricing plans are made of free subscription plan in 3 paid plans. ګوره فری هم دوستانو استعمالولی شو، خو په فری کې دا ما مخکې هم غوښتل چې تاسو سره یادونه وکړم، په فری کې تاسو سره لیمیټډ ډیټا شو کېږي. سمه ده دوستانو، په فری کې څه کېږي؟ لیمیټډ ډیټا. لکه څومره زموږ مشکل دا مشکل دا ټول نه حل کوي. سمه دوستانو، starting at $29 per month, platinum starting $79 per month. صحیح ده، in diamond $229 month. یعنې درې قسمه پلانونه په دې کې لرو. starting چې دا یو starter ورته ویل کېږي، یو platinum ورته ویل کېږي، یو diamond. سمه ده دوستانو، خو زموږ په دې کې ډېر زیات یعنې زموږ از سیلر په امازون کې موږ starting پلان چې دا $29 خو $29 نه ده دوستانو، دا پر ځان نه تمامېږي. موږ سره کله امازون ټولز پرووایډرز ډېر ویب سایټ دي، یا موږ سره هم تاسو تماس کولی شئ. زه په خپله هم تاسو ته پرچیز کولی شم. خپل موضوع ته دوستانو راځو. سمه دوستانو، هیلیم 10 یو پیډ ټول ده، فری هم استعمالولی شئ. دا په امازون کې موږ له دې لپاره استعمالوو چې موږ دې ته خپله کرایټیریا ورکوو چې د دې د حساب سره ماته پروډکټ را پیدا کړه. از سیلر موږ دې ته کرایټیریا ورکوو، بیا د هغې کرایټیریا مطابق موږ سره دا هیلیم 10 څه کوي، دا موږ ته د امازون په بیک باندې رن کېږي، او د امازون په بیک باندې چې تاسو کنټري ورته انتخاب کړئ د هغې مارکیټ پلیس نه تاسو ډیټا فیچ کوي، د ترې رااخلي. سمه ده دوستانو، دا د دې فایده ده. نو دا زموږ څه لپاره استعمالوو؟ دا زموږ ټایم نه ویسټ کوي، یعنې په لږ وخت کې ډېر زیات تاسو ته پروفیټیبل پروډکټ په امازون کې را پیدا کوي. نو چې هغه هم تاسو از سیلر په امازون باندې بیا لیسټ کړئ او بیا یې سیل کړئ. دا یو دوستانو یو لنډ شان معرفت، یو انټروډکشن و چې تاسو ته د هیلیم 10 وکړه. بیا څه نور څه ما لیکلي دوستانو دا هم تاسو سره ریډ کولی شئ. زه به هم دلته ریډ کړم. هیلیم 10 is a toolkit for Amazon sellers designed to help them find profitable products. صحیح د دې لپاره جوړ شوی ده چې د سیلر ته پروفیټیبل پروډکټس را پیدا کړي. نو موږ دغه استفاده ترې اخلو. سمه ده دوستانو، پروفیټیبل پروډکټس به پکې پیدا کړو. optimize listing and manage their business more effectively.
سمه دوستانو موږ به دوه فایدې اخلو. لیسټینګ خو به موږ زموږ بزنس ماډل چې دا هولسیل بزنس ماډل ده نو هغه ته به زموږ مشکل د لیسټینګ نشي راتللی and manage their business more effectively. سمه دوستانو دا هیلیم 10 یو پروډکټ ټول ده چې دلته موږ پروفیټیبل ټرم سره راغلی کې کی فیچرز په دې کې څه دي فیچر اینډ آپشنز پکې دي. پروډکټ ریسرچ ده دا به ان شاء الله ټول زه تاسو ته ایکسپلین کوم. پروډکټ ریسرچ helps find products with high potentials. Keywords research بل دوستانو د هیلیم 10 تاسو د پرایویټ لیبل لپاره د هولسیل لپاره د ډراپ شپینګ لپاره د اربیټراج لپاره د هر یو ماډل لپاره استعمالولای شئ. خپل کرایټیریا چینج کوئ. سمه ده دوستانو کیورډ ریسرچ پکې ده. سمه ده identify the best keywords to improve product visibility. Listing optimization سمه ده دوستانو ensure the product listing are well optimized for Amazon search engine. Say the market analysis provide insight into a sales trend in competition. Inventory management, ad management. Why it is helpful? What is that helpful? Data driven decision makes smart business choice based on real data. Say that actual data درکوي. Time saving لکه څنګه تاسو مخکې یادونه کړه لې لپاره یوز کوو چې زموږ ټایم ویسټ نشي د ماره موږ دا ټول استعمالوو چې موږ په لنډ وخت کې ښه پروډکټس د امازون لپاره را پیدا شي. Automates many tasks so sellers can focus on growth. سیلر لپاره ده څه چې درته وایم ان شاء الله ټول صحیح دي. All in one cover everything from finding product to managing sales. So that in short Helium 10 helps Amazon seller boost their business by providing the tools needed to succeed. سمه دوستانو دا دوستانو زمونږ او د ستاسې لومړی درس و لومړی کلاس و د هیلیم 10 په ټول باندې چې دا مې تاسو سره د دې دا انټروډکشن وکړه. سمه ده دوستانو دا زموږ د دوستانو لومړی درس و او زه انشاءالله زه به خپل یوټیوب چینل باندې د هیلیم 10 مکمل سیریز دلته ریکارډ کوم او دلته به یې اپلوډ کوم. که هیلیم 10 تاسو وایي د هیلیم 10 ویب سایټ موږ اوپن کړو نو د هغه دپاره سمپل دا ده چې خپل براوزر کې ولیکئ هیلیم زه چې ګوره HELI ولیکم په دې ما مخکې یوز کړی به ډایرکټ انټر کړه د هیلیم 10 مین ویب سایټ به تاسو سره راشي. سمه دوستانو کمینګ کلاس به انشاءالله په دې کوو چې په دې کې به ساین اپ څنګه کوو ریکوایرمنټ یې څه دي انشاءالله په دې به کمینګ ټایم کې دې باندې ډسکشن کوو. دا و دوستانو د هیلیم 10 یو لنډ شاد معرفت. امید لرم چې په دې درس باندې پوه شوي وئ. د نورو د پښتو ویډیوګانو په خاصه توګه د پښتو امازون ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن هم در سره دباو کړئ. مننه کوم تر بلې ویډیو. الله حافظ.